اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سورۃ قاف شپږشتمه سپارہ د سرنا سورۃ قاف د سرنا مخکینی سورت سره مناسبت واضح ده اثبات ته رسالت او مخکی کې دلتن دی مخکی دا خبر او شو چې فیصله د نبی رسول الله والسلام مبارک منل پکار دی دلته دغه خبره حکم کیږي چې څوک د نبی رسول الله فیصله و نه مني هغه سره وسکیږي دا غي سزا مکی سورتونه په مختلفو عقاید باندې مشتمل چې تاسو مخکې شل واری ویلي توحید باندې د الله پاک په قدرتونو باندې د نبی رسول الله پر رسالت باندې او د قران پاک په حقانیت باندې جنت او دوزخ په بیان باندې بسم الله الرحمن الرحیم ز شروع کوم په نام د الله تعالی چې ډېر مهربان ډېر رحم کوونکی دی قاف الله تعالی او دا رسول صلی الله علیه وسلم د دې په ترجمه خپويږي والقران المجید او ما دې قسمی په قران مجید باندې بل عجبو بلکې دوی حیران دی ان جاءهم کل چراغی دوی تا منذر یو يرون کئ بل عجیبو بلکی دوی حیرانتیا کوي ان جاءهم چراغی دوی تا منذر يرون کئ منهم د دوینا فقال الكافرون نو الكافرون هذا شيء عجيب دا نبی چې په انسانانو کې راغی او عجیب غوندې شی دی یا د عذاب قبر او رز د قیامت عجیب غوندې شی دی اذا متنا کله چې مونږ مړ شو وکنا ترابا او شو مونږ خوري ذالک دا رجع بعید واپس دا بعید چې لري دا د وقوعنا زمون په خیال کې خدا نه راځي چې دا به څنګه واپس کیږي مسلم شریف حدیث ته نبی رسول الله فرمایي 2955 نمبر حدیث ته چې د انسان غون بدن خوري کیږي دای نه ویچار انسان خوري کیږي دای فرمایي چې د انسان یو ډوکه چاغه نه خوري کیږي چاغي ته ویل شي عجب زم اغه د لکه سره چکو مډوکه دا چالاکه تیرا شي دا څه وایي انسان خو لکه نه وی کنه دغه ډوکی نه دا ډوکه چې دا نه خوري کیږي کله انسان غون بدن خوري شیم دا نه خوري کیږي اول جوړم امدادای او دغه نه الله تبارک وتعالى بیا انسانانه را جوړوي او را پورته کوي یی دا کافرانو چې دا غډیر لري واپس دا د وقوع نه لري دا د ظاهر حال نه لري دا قد علمنا په تحقیق سره مونږه پویګو ما په هغه څه باندې تنقص الارض چې کوموي زمکا چاغه بدن خوري کوي منهم د دوینا وعندنا زمون سره کتاب یو کتاب دی حفیظ حفاظت کون کوي د دې تمام خبرو بل کذبوا کی دوی د دروغ نسبت کړو بالحق حق تا لما جاءهم هر کله چراغ دوی تا فهم فی امر مریج بس دوی په داسې کار کې دی مریج چاغه اختلافي او شکی کار دی دوی په داسې کار کې دی چاغه اختلافي دی او شکی دی د دوی په نس شکی دی نور اختلاف پکې نشته سورې د قیامت خورا روانه افلم ينظروا آیا دوی نه ګوري ان السماء اسمان تفوقهم جبر د دوی نه کیف بنیناها څنګه موږ جوړ کړی د اسمان وزینها او موږ خسته کړی اسمان وما لها من فروج او نشته د دې اسمان د پاره من فروج څکولا والی والارض ازمکه شدا مددناها موږ خور کړی د ازمکه والقینا او موږ اچولې دي فیا پدې ازمکه باندې رواسی غرونا و انبتنا موږ راشن کړی دي فیا پدې ازمکه کې من کل زوج بهیج هر قسم جوړا بهیج تر تازه تبصرتن د بصارت د پارا د لیدلو د پارا و ذکر او نصیحت لكل عبد منیب د هر بنده د پارا منیب چرجو کون کوي ونزلنا من السماء ماء مبارکا او مونږه نازل کړی دي د وریځنا او به مبارکا برکتی مبارکی او بم نازل کړی دي د اسمان نا چته چې پلانکای پیر سے مبارک جمع مبارک ما مبارک د الله صفات ده دمر خو ګره د خلق قران پاک یې او قران پاک په لعنت دي
وانزلنا من السماء ماء مبارکا مبارک د اوبو صفت شو او مونږه نازل کړي دي د اسمان یعنی د وریځونه اوب مبارکه برکتی ومنه د چوب برکتی شوي فانبتنا نو مونږه راشنه کړي دي به په دی اوبو سره جنات باغونه وحب الحصید او اغدانی د فصل الحصید چې بل کیږي وحب الزرع وحب الزرع الحصید الزرع الحصید حب مضاف الزرع مضاف الیه والنخل او قجوری باسقات اوچتی اوچتی لوڑی لوڑی لحاد دغی قجور دو پارا طلع ندید لاندے باندے غنچی وی رزقا رزق نیلی بادی بندگانو دو پارا و احیینا منگرا جوندے کڑی دا بی پدیو بوسرا بلدتن میتن وچا خاریا کذالک الخروج دارنگی راوتل ببیاوی د قبرونونا کذبت نسبت د دروغو کړو قبل مخکې د دوی نه قوم نوح نوح علیہ السلام واصحاب الرأس او اغا اصحاب الرأس اغا د کوی والا کسان نو پدا کې ډېر اقوال دي چې کوی والا کسان څوک چې صاحب یاسین چې په یاسین شریف کې ذکر تیر شو هغه چې ویل نو کوی ته واچا یو قول دا چې آذربایجان علاقہ کې یو کوی دی یو قول دا چې اهل یمامه یو کوی دی او یو قول دا چې اصحاب الاخدود چې ظالم بادشاہ خلق خندقونو ته ورچول والسماء ذات البروج ته دا بیان روان دی وثمود او سمودیان وعاد او عادیان وفرعون او فرعون واخوان لوط او قوم د لوط علیہ السلام واصحاب الایکا او غملګری د زنګل والا چاغه قوم د شعیب علیہ السلام وقوم تبع او قوم د تبع قوم علامه ابن کثیر سے لیکلی چې دا تبع قومونه دوه تیر شوي یو د عیسی علیہ السلام نه وړاندې چاغه مسلمان شوی اول و کافر بیا مسلمان شو د اهلی کتابو پلاس او یو هغه تبع چې د نبی علیہ السلام مبارک نه د بعثت نه او 100 کاله مخکې تیر شو نو هغه اول نه و مسلمان نو په قران پاک کې چې کوم ذکر کیږي دا د دویم تبع کیږي کلن طولو کذب الرسول نسبت د دروغ کړي رسولانو ته فحقا نو ثابت شو وعید زما هغه سزا زما افعینا آیا مونږ ستړي شویو بالخلق الاول پاولنی مخلوق باندې داغه په جوړولو پیدا کولو باندې چې کو بیا یې نشو را پورته کاله بل هم فی لبسنا بلکې دوی په لبس کې دي په شک کې دي من خلق جدید د نوې پیدایښتنا ولقد خامخ په تحقیق سره خلقنا الانسان مونږه پیدا کړی د انسان ونعلم او مونږه پویګو ما پاغه څه باندې تو وسوسه به نفسو چې وسوسه ورچوي به دغه انسان ته نفسه اغزړه د نفسه نه مراد توغلو اغه نفس اماره د چې انسان ته د بد حکم کوي چې داو کا ونحن اقرب او مونږه نږدې الیه د انسان ته من حبل الورید اغه د شارغنا چې ډیر غټ دی کا کټ شینو انسان تر مړکیږي په حل کې تلې دی او د ته په وګو کې راوتلې دی اغه غټ رګ الله فرمایي زده د نه مرته ډیر نږدې په اعتبار د علم او قدرت سره اس پاغه ټیم کې تلقى المتلقياني چې ملاويږي المتلقياني اغه قول او فعل عن اليمين چې طرف ته دی وان الشمال او ګس طرف ته دی قاعد الناس دی فعل او عمل او قول سره ملاو کوي چې ملاویږي المتلقیان اغه متلقیان قول او فعل عن اليمين خي طرف ته وعن الشمال او ګس طرف ته چې قولم لکی او فعلم لکی کرامن کاتبین يعلمون ما تفعلون ما يلفظ من قولنا لفظ نو باسی دخلی نسوک الا لديه مگر دغه انسان سرا مگر دغه کسرا رقیب نظر ساتون کوي یا رقیب معنا حافظ کوي رقیب حافظ وی عتید او حاضر
ما یلفظ من قول یو لفظ څوک نه وایي مگر د سره څه شی دی حافظ دی چې د خبرو حفاظت لیکي او عتید حاضر وجاءت سکرت الموت او راشي هغه سختی د مرګ راشي هغه سختی د مرګ علامه ابن قیم صاحب لیکلی دي چې مرګ دمره سخت دی چې زر والے څوک په توره باندې وایي دمره سخت دی دا روح وخکل د بدن خدار چا پرنا بالحق په حق باندې ذالک دا ما كنت نویت منه د دینا تحید چوب تختیتی ما كنت نيت منه چې د دینه تحید تو تختیږي ونفخوا پوکې بواله شي په سوري پشپلې کې ذالک دا یوم الوعید اغه ورځ د وعید او د سزا دویما شپلې وجاءت اوراب شي كل نفس هر یو نفس معها چې د سره بسائق او شهید یو روانون کې فرشتہ وي او شهید او بل بور سره گواوي لقد كنت خامخا په تحقیق سره ورته وبول شي چې خامخا په تحقیق سره توي فی غفلت په غفلت کې من هاذا د دینا فکشفنا نمغلر قرآن کا دستانه غطاءک اغه پرده دسترګو دستا فبصرک الیومانو لیدل دستانن روز حدید ډیر تیز دی جنتونه بوین یاد سبوین دا الله په دا نظر ډیر تیز کی وقال اوایب قرینه اغمل گره دد هذا ما لدی عتید دا خنو لدی زما سر عتید تیار القیا واچوی دا دواړه فی جهنم په جهنم کې القیا واچوی دغه کافر القیا واچوی دغه کافر فی جهنم په جهنم کې دو فرشتو ته وایي چې واچوی القیا واچوی تاسو دواړه فی جهنم په جهنم کې دا کافر څوک واچي کل کفار عنید هر کافر عنید سرکشا معلومی کی دا چې په دوا کسبې نسی ځه دوی فرشتي به یو سړی ورچي مناع للخير من کون کې د خیر کارونو لپاره دا مکا او دا نشتا او دا بدعت دی معتد د حد نه تریدون کوي مریب او شک کون کوي الذي هغه جعل مع الله چې ګرځول د الله تعالی سره الہ معبود اخر بل فلقیاه نواچوی دی فی العذاب الشدید بسخت عذاب کې قال وای بقرینه اغمل گره د شیطان دی ربنا ای رب زمونږه ما اتغیته ما خنو گمراه کړی دا انسان ولکن کان فی ضلال بعید لیکن وہ دے پخکارا گمراہی کی ما خود په زور نه گمراه کړي صرف وسوسه به مور واچولا فلا تلومونی ولوموا انفسکم خپل ځان نه ملامت کوم او خلی وسوسه ور واچره تاسو برا هغه شي نه شروع کړ ما يبدل القول خاپاس قال ایب الله تعالی ورته وای لا تختصموا تاسو جګړې مکوئ لدی زما پوړان دي وقد قدمت الیکم بالوعید او خامخ په تحقیق سره ما لګل مخ تاسو توعید ما يبدل القول نبدلږي وینا لدی زما سره وما انا بظلام للعبید او زنیم ظلم کون کوي په بندگانو یوم نقول باغورز باندې چې او بوایو جهنم تا حلم تلات آیت ډک شوی کنا وتقول او وای بجهنم هل من مزید آیا نور شتا او کنا زخه نیم ډک نو بخاری شریف حدیث ته 6661 چې الله تعالی بخپل قدم راوخلی کی بي او به چې قط متقدمین علما هم دا مذهب دی چې قدم دی او کا وجه او کا لاس دی دا صحیح دی خو مونږ ته نه معلوم چې څنګه دی کیفیت مونږ ته نه معلوم متأخرین عالمان ته څه معنا واسطه قدم نه قدرت وجه نه مراد څه معنا واسطه ذات یا قدرت ٹھیک دو کنا رضا د الله تعالی مختلف ترجمه وکړي دا ترجمه څه وکړي ځکه چې ځنې بی دین خلکو ته اعتراض وکړو چې د الله تعالی لپاره د مثل ونی لا سونه دي وګوره جسم شته نو بیا متأخرین او عالمانو د دې ته هغه وکړه تعویل وکړو
خو بنا بر هر تقدیر خبره هماغه ټیک د کوم امام اعظم سے په فقه اکبر کې ویلو چې ید هم شته وجه هم شته خو بلا کیف موږ ته پته نه لګي څرنګه او چې که څوک د دغه ترجمه په قدرت سره کوي نو دغه انسان د الله تعالی صفت باطل هو. وازلفت الجنه خا او جنت ته بوځته ابو عزت تشتوریم الله بوله نور مخلوق پیدا کیورنه نبی باسي دا د الله څوره لوی فضل شو. دوزخ کې خپل خپا کې خوا او جنت ته پر نور مخلوق پیدا کو. وازلفت الجنه او نږدې بکړه شي جنت نږدې بکړه شي جنت للمتقین غیر بعید متقیانو ته چلري بنوي. هذا دا ما هغه توعدون چې تاسو سره وعده کول شي لكل اواب حفیظ د هر رجوع کون کې د پاره حفیظ او د حفاظت کون کې د پاره من خشی الرحمن هغه څوک چې یریږي د الله تعالی نه بالغیب په غیبوبت کې وجاء او راغلی بقلب منیب په داسې زړه باندې چې رجوع کون کوي. ادخلوها داخل چې تاسو دیتا بسلام په سلامتیا سره ذالک یوم الخلود دا هغه ورځ د الخلود د همیشوالي هغه دا هغه ورځ د خلود د همیشوالي هغه د لهم شته دوی د پاره ما هغه ته یشاؤون چې دوی اراده وشي فيها پتی جنتونو کې ولدینا مزید او زمون سره مزید هم شته ډیر حسین او جمیل هغه بوي چې جنتی سړی بناستي او په دغه ټینګ کې به دا خزه په سر راغی کې انسان به حیران پات شي دمر خایس په الله ورکړي اجدا ورته چې تاسو کې اچانا من المزید ولدینا اوشته زمون سره مزید یا مزید نه مراد دیدار د الله تعالی. وکم اهلکنا ثم موږ هلاک کړی دي قبلهم مخکې د دوی نه من قرن د پیړو خلق هم چې دوی اشد ډېر زیات سخت منهم د دوی نه بدشن پنیولو کې فنقبوا فی البلاد نو دوی بغرزیدل راګرزیدل فی البلاد په خاریو کې دا ترجمه لیکو ځان سره ډېر اهم او هل من محیص آیشته زائد تختی ان فی ذلک بشک بده کې لذکر خامخ نصیحت دی لمن د هغه چا د پاره کان چې ویله دا غ د پاره قلب انځړه او القسم یا اخی وی غوګه او هو شهید او ده حاضر وی ولقد خامخ په تحقیق سره خلقنا السماوات والارض مونږه پیدا کړی اسمانونه او زمکه و ما هغه څه بینهما چې په مین د دې دواړو کې فی سته ایام پشپا ګورزو کې اتوار پیر زمکا نه چرشنبه اسمان زیارت باندې ما بین السماء والارض اشیاء او جمعه پر آدم علیہ السلام خیالی روز خالی پاتې شو. ولقد خاخا وما مسنا من لغوب او نه رسیدل مونږه تا من لغوب تستوبانتیا او ستړی توبه فصبر صبر کو علامه پاغه تبان یقول نه چ دوی وای وسبح او تسبیح بیان او بحمد ربک سره د حمد رب دستا قبل طلوع الشمس مخکې در خطلو د مارنا وقبل الغروب او مخکې د غروبنا طلوع الشمس نه مخکې رب یا دوا سبای منځ کوا قبل الغروب د مازدیګر منځ کوا ومن الليل او د شپې فسبحوا تسبیح بیان او د الله تعالی وادبار السجود او رستو د منځون نه الله یا دوا د هغه تسبیح کوا واستمع او وکدا یوم پاغورز باندې ینادی المنادی چې आवाज بکئی आवाज کوونکې اسرافیل علیہ السلام من مکان قریب هغه د نږدې زینا نو بیت المقدس سره یو ځای دی چې هغه ځای په نسبت ته نور ځای باندې اسمان ته 12 میله نږدې دی ډېر اوچت ځای ډېر اوچت علاقه نو هغه علاقه هغه نه مطلب چې اسرافیل علیہ السلام شپېلې وغي او یې بچو خلکو توي شو ډکو بیرته را ژوندې شو رژېدل یو خلکو بیرته را ټیک شو را نیغ شو تمام خلک پر ووزي دا خورې مورې بلړه کی هغه خبره چې راوبوزي یوم پاغرز باندې اسمعون الصيحه چې دوی به ووري چې غبل حق په حق باندې ذالک یوم الخروج دا غورز د خروج دا شپېلې بس یو چغه غوندې ان بشک نحن مونږه نحي ژوند کول کو نومیتو مړ کول کو الینا المصير او مونږ طرف ته بیرته راتک د خلکو دی یوم پاغور باندې تشقق الارض چوب چیز مکان هم د دوینا سیران په جلته سرا ذالک دا حشر علینا یسیر حشر دې په مونږ باندې یسیر آسان نحن مونږ عالم ډیر خپويګو بما پاغت باندې یقول نه چ دوی وای وما انت اونیت علیه په دوی باندې بجبار زورور فذكرنا نصيحت وکا بالقران په قران باندې منهغه چاته يخاف وجيريږي وعيد زما د سزاګانو نام
بسم اللہ الرحمن الرحیم سورۃ ذاریات مخی اثبات بعد الموت شو دلتم باس بعد الموت اثبات کی گئی مخی صورت کم قسم بان ابتداء شو قاف والقرآن المجید دلتم پا قسم بان مکی صورت مختلف مضامینی تاسو مخی ویلی د زن قومونو د مخکینی قومونو ذکرونه مشته پکې. بسم الله الرحمن الرحیم والذاریات ذروا او ما د قسمی په هغه گردونو باندې چې د ځمکې نه راپورته کیږي پر راپورته کېدو سره فالحاملات وقرا ما د قسمی په هغه وریځو باندې چې بار وړون کیوي فالجاریات یسرا ما د قسمی په هغه کشتو باندې چې غروانی وي په سانتیا سره فالمقسمات امرا ما د قسمی په هغه فرشتو باندې چې هغه تقسیمون کړي کارون لرا مخلوق د پاره چې الله کومه فرشته ټاکلي انما بشکا توعدون تاسو وعده کول شي لصادق خامخ رښتونی دا وان الدين لواقع او خامخ ورځ د قیامت 14 واقع کیدونکې نو والسماء او ما د قسمی په اسمان باندې ذات الحب کې چاغه خاوند خیستوالی دی انکم بشکتا سن فی قول مختلف خامخ په قول مختلف کې اختلاف هم دی پکې په حشر او په نشر کې یوفق عنه اړول شي د دې قران نه منهغه څوک او فکا چې اړول شي قتل الخراسون هلاك شول الخراسون دروغ وینکی الذين هغه کسان هم چې دوی فی غمرت په گمراهی کې ساهونه هریدون کی یسالون ایان یوم الدین دوی پختنه کوي چې کله به ورځ د قیامت یوم په هغه ورځ باندې هم چې دوی علی النار په اور باندې به یفتنون سوځولې شي په فتنه کې با چولې شي ذوقوا وڅکئ تاسو فتنتکم اغه عذاب د تاسو هاذ الذی دا هغه د کنتم چوي تاسو به چاغي پوری هم تستعجلون تاسو تندی کولا ان المتقین بشک متقین فی جنات و عیون په جنتونو کې بوي او په چینو کې بوي اخذین ما آتاهم ربهم ابل یو حدیث دلته ذکر شو حواله مم لیکلی و چې کنز العمان حدیث غالبا شي نبی علیہ السلام فرمایي چې دا د سترګو نظر په څو شیونو تیزي یو چشنو بوټو ته ګوري او یو چې هغه ته ګوري روانو بو ته پاکي او یو چې خولي مخ ته ګوري نو په جنت کې دا ټول شي نمشتا په جنت کې دا ټول شي نمشتا نو اجبدا باندې الله پاک د سترګو نظر تیزي په دغه باندې هغه حدیث ما چرته لیکل دی مخ کې سپارو کې ضرور څه دې تاو کو ها حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا روایت کی خواہ آخذین دوی با قبلون کی ما دہا غد سا آتا ہوں چور کری دوی تا اللہ تعالیٰ انہم بشتک دوی کانو قبل ذالک مخید دینا محسنین نیکان کانو قلیلا دیر لگ من اللیل دشپی ماہا غی یحجعون چا دوی بخوب کولو وبالاسحار او په پرشمی ټیم کې به هم دوی استغفرون بخنه غوښتا وفي اموالهم او د دوی په مالونو کې حق للسائل والمحروم سائل او د محروم د پاره وفي الارض او پسمکه کې آیات نخد قدرت للموقنین د موقنینو د پاره وفي انفسکم او د تاسو په نفسونو کې افلا تبصرون آیات تاسو نو ګورینا د تاسو په نفسونو کې هم د الله د قدرت نشان نشتا وفي السماء رزقكم او په اسمان کې د تاسو رزق دی وما هغه توعدون تاسو وعده کولای شي فورب السماء والارض نو ما د قسمی پر رب د اسمان او زمکه باندې انه بشکدا راتل د قیامت له حق خامخ حق دی مثل ما انکم تنطقون فشان د هغه چې بشک تاسو تنطقون خبره پکوي هل اتاک حدیث ضيف ابراهیم آیا راغله د تا هغه خبر د ملمنو د ابراهیم علی السلام المکرمین چې هغه عزت کړي شوی وو اس باغ ټیم کې دخلو چې داخل شو دی علی ابراهیم علی السلام وقالو نو سلام السلام قالو فرمائے ابراہیم علیہ السلام سلام سلام دی پتاسو قوم منکرون قوم یې ناشنا قوم منکرون داس ناشنا غونې قوم یې فراغ الى اهله نراغ خپل کور خلق ته فجاء نراغ بعجل سمینه په یو سورب سخی باندې الته ویل عجل حنیز ورته شوی سخی فقربوا نزدیک ابراهیم علیہ الصلوۃ والسلام داسخه الیهم دویتا قالو فرمای ابراهیم علیہ السلام الا تاکلون ولتاس خوراک نه کوي فاوجس منهم خیفه محسوس کړه د دوی نه یرا انسانانو په شکل کې راغلي
بل خبر دا او که څوک دا وایي چې دلته نه ګوره ابراهیم علیه السلام ته پته نه وه نو ځنې خبرو پته وي ځنې هغه نه وي دغه نه دام ثابته شوه چې ابراهیم علیه السلام ډېر میلمه دوست و سره دې نه چې فرشتي دي بیا یې ورته ګوره الله دسخي وکړه نو غرض دا چې داسې ځنین نه د انبیاو جهالت ثابتول دا ډېره لویه د شرم خبره چې په هر ځای کې ته بس دغې ته سوچي چې دلته وګوره نبي علیه السلام داسې وګوره پلانکی ولي داسې سره بله خبره ونه کړي چېرته نورې خبرې وکړه بس دا کې د الله په خپل قدرت دی شاید چې نه ویلم ورسره دغې خبرې قالوا دوی لا تخف ته مه یریږه وبشروه او زیر ورکړو ده ته بغلام علیم په داسې هلک باندې چې ډېر پوهه وي اسحاق علیه السلام فاقبلت امرأته نشروع شوه ښځه د ده فی سرة په خوشحالی اواز کې په خوشحالی اواز کې زنان شروع شو یعنی مطلب ځان سره خبرې شروع کړې ځنې ټینګ کې یو انسان خوشحال وي نو ځان سره خبرې کړي که نه فسکت نو تصویر کړو وجهه خپلې ټنډې له وقالت او ویل عجوز عقیم بوډی معقیم چې شنډه ما بچی نه زیږومه نو ما ته به څنګه بچی میلاو شي ایله خو دې خواهش ډېر زیات و چې حاجري بیبي ته میلاو شو په کار دی چې ما ته میلاو شي سارا بیبي ویل قالو اویل فرشتو کذالک همدارنګي قالو فرمایل دغه فرشتي ربو کی رب دستا چې دا کار کوي انه بشکد الله تعالی هو الحکیم العلیم هم دې ډېر حکیم دی او ډېر زیات پوهه دی نو په دغه طریقې سره الله تبارک وتعالى حضرت ابراهیم علیه السلام نه څوک کړو اسحاق علیه السلام قال او فرمایل ابراهیم علیه السلام فما خطبكم ايها المرسلون سهالت د تاسو اے مرسلونو اے فرشتو اے را لګل شو قالوا ايدو ان بشکمغه ارسلنا را لګل شو الى قوم مجرمين اغه قوم مجرمانو ته زیر امراوړو او عذاب امراوړو لنرسل عليهم د دې لپاره چې مونږ راولي ګوالهم په دوی باندې حجارتن کانی من توینین د خاطو خو چې پاخه شوی وي په اور باندې مسومتن نخدار بوین د رب کده ستاد رب پنځ باندې للمسرفین د مسرفانو د تبعید لپاره دي اسراف کون کی دي کنه نارینه سره بد کی دي فاخرجنا نمغرا اوستن من هغه څوکانه چې وو فيها پدې کلی کې من المؤمنین د مؤمناننا فما وجدنا نمغ بیان متلفيها پدې کلی کې غیر بیت من المسلمین یو کور نه علاوه د مسلمانانو یو د مسلمانانو کور نو ټول کافر وترکنا فيها موږ پر خود په دې کلی کې آیت یو نخل الذين دغه کسانو پر يخافون دوی یریږي العذاب د عذاب نه الالم دردناک وفي موسی په موسی علی السلام کې هم نشانی وي د قدرت اس باغ ټیم کې ارسلنا چې موږ ولې کو دی الی فرعون ته بسلطان مبین په غلبه کار سره په دلیل کار سره فتولن واپس شو برکنه اغه رکن خپل سره فوج خپل سره وقال ویل ساحر او مجنون جادوگر دی یا لیونه دی فاخذنا موږ ونیولو دی وجنود لخر ده فنبذنا موږ غرق کړل دا فلیم په دریاب کې او هو مولیم او دا فرعون چې ملامتیا کون کې خپل ځان باندې وفي عاد او عادیانو کې نخوا اس باغ ټیم کې ارسلنا چې موږ راولې ګلو علیهم الريحه په دوی باندې الريحه هوا العقيمه سپیره هوا ما تذرو من شيء پرین خود شيء اتت عليه چراغلی و هوا پاغي باندې الا جعلته كالرميم مگر وی ګرځولو دی هوا هغه شی کرمیمی پشاند و چې گیا وفي ثمود او په سمودیانو کې اس پاغټین کې قیل لهم چې ویل شدوی ته تمتعوا تاسو فائدہ حاصله کوي حتی حين تر یو وخت پورې درې ورځې وګورو عذاب براتي فاتون دوی سرکشي وکان امر ربهم هغه امر در خپلنا او هغه خو شهید کړه فاخذتهم الصاعقه نونی ول دوی تندر وهم ينظرون او هاده چې دوی قتل فمستطاعوا دوی طاقت لرلو من قیام دو دردو وما كانوا منتصرین او نو دوی منتصرین انتقام اخذتن کی وقوم نوح او قوم نوح علیہ السلام من قبل مخکد دینا انهم بشکدوی كانوا قوما فاسقین قوم فاسقان والسماء بنيناها بأيد او قسم دی پاسمان باندې جوړ کړي دی مونږه اسمان
بأي دیم و انا لموسعون پخپلو لاسونو ما جوړ کړی دی او بشک مونږه فراخون کیو د دغه اسمان څومره فراخه دی والارض او زمکا فرشناها مونږه غوړولې د ازمکا فنعم الماهدون نو څومره ښه ماهدون غزون کیو د دې زمکې خورون کیو د دې زمکې ومن کل شیء او د هر یو شي نه خلقنا مونږه پیدا کړی دي زوجین قسمنا لعلکم تذکرون د دې لپاره چې تاسو نصیحت قبول کړئ ففروا الى الله بس او تختیږئ الى الله رحمت الله تعالی تا رجوع کوي رحمت الله تعالی تا انی لکم منه نذیر مبین بشک از تاسو ته دغه الله د طرف نه نذیر او مبین يم ولا تجعلوا مع الله الها اخر او تاسو مگر زوید الله تعالی سره یو بل معبود انی لکم منه نذیر مبین بشک از تاسو د پاره دغه الله د طرف نه نذیر مبین يرون کوي مخکارا كذلك هم دارنګ ما اتى الذين من قبلهم من رسول نو راغله اغه کسان ته چمخ کې دوی نو یو رسول الا قالوا ساحر او مجنون مگر دوی بو ویل چې ساحر دی او یا مجنون دی اتواصوا به آیات یو بل توصیت کوي په دې خبره باندې هر یو کافر چې راغله په هر نبی زمانہ کې نو ساحر او مجنون ویلې دی تاسو یو بل توصیت کړی دی کڅنګا بل هم بلکې دوی قوم داسې قوم دی تواغونه چې سرکش دي فتولا نو مخواړه وعنهم د دوینا فما انت بملوم نو نیت ملامت یا کړی شوی وذکر او نصیحت ورکوا فان الذکر بشک نصیحت چي تنفع المؤمنین فائدہ ور کوي مؤمنانو ته وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون او ما نه پیدا کړی پیریان او انسانان مگر د عبادت لپاره پیرای مخ کې کړو ځکه چې په خلقت کې مخ کې اول پیرای پیدا شوی ډیر داسې خلک شته چې پیریان انسانان د عبادت نه کی نو دا خو ګوره په دا دنیا کې الله تعالی اختیار ور کړی چې ته ما عبادت کیو کنه ما اريدو الله فرمایي ز اراده نه لرم منهم د دې مخلوق نامر رزق اند څه رزق چې مال رزق راکی و ما اريدو او ز اراده نه لرم ان يطعموني چې دوی مال خوراک راکی ان الله بشک الله تعالی هو الرزاق ذو القوه المتين د ډیر زیات رزق ورکون کوي خاوند طاقت ته المتين او محکم نه فإن للذین بشک د هغه کسانو لپاره ظلم چې ظلم کړي ذنوبن گناهونه دي مثل ذنوب اصحابهم بشک د هغه کسانو لپاره چې ظلم کړي دي ذنوبن گناهونه دي مثل ذنوب اصحابهم دویمه ترجمه داس کیږي بشک د هغه کسانو لپاره چې ظلم کړي دي ذنوبن جزاء د گناهونو ده مثل پشان ذنوب اصحابهم اغا جزاء د گناهونو د ملګرو د دوی فلا استعجلن دوی بتندین کوي زمانہ فویل للذین نو هلاکت ته د هغه کسانو لپاره کفرو چې کفر کړي نه می یومهم الذی ورزید دوی هغه نا یعدون چې دوی سره وعده کولای شي صدق الله